تاسو خو هغه یو کار خورو شو چې دغه د مسلمانۍ د کړای ده که بس سله بله ملاده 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 څه شي ملاده کړي یې څه شی دي داسې خو ما چیرې په دنیا کښې نه ده لیدلی چې دا چې کومه ده یوه توره یې کړې ده یوه خبره یې کړې ده یوه کیسه یې کړې ده بس دنیا ده څلوېښت کاله چې کومه ده په کشمیر کمیټۍ تېر کړل دا حق به ونه خېږي نه د دین پر کړی کړي څه شی دي د دین پر کړی څه شی دي خدای دې دا تباه کړي مسلمان یې تباه کړل تاسې بیا پسې روان یې تاسې بیا تا د شکنجاو باره کښې څه خیال نجیب د مروته تکړې ده وزیرو بنوچیو او خټکو ته دا دومره بې غیرته دي چې دا ورته ناست چې دي دا بې غیرته دي چې دا ورته ناست دي دا بې غیرته دي په کار دا شوي چې ته تا ښځه په ټغانو لورې وبهیې مطلب دا ده درومه ناصر سړی یې بې غیرته چې ناصر نه یي ما ته غوږونه ر پرې کړو دومره بې غیرته سړی که په زندګي چې ما لیدلی په هندوستان چې نستا په کوټې چې نستا بلوچستان چې نستا لکه دا دا په زړه رمانې غون دین یې تباه کړ خدای دې دای تباه کړي په دولس دولس لکه په لس لس لکه یوه یوه لور خرڅوي او تاسې بیا د نه چې کومه د ښېګړې ته وتو لرو چې دای خو چې کومه دا مطلب دا شی ده دین به ته ته جنت ته به مو بیایي جنت ته به مو بیایي دلته د دنه ملاګان دي وایي چې سند ورکوي تاسې ښځې وغ تاسې ښځې په ټغانو لوري چې په ټغ لوري په کوس لوري نه تاسې ښځې وغ وغ تاسې ښځېدا ماجر ښځغارای ده دا ناصر ده په ماجرو کښې بې غیرته کوم ده چې کوم بې غیرته کوم ده هغه ناصر ده او چې نه یې ما ته غوږونه ر پرې کړو تاسې چې کومه ده مطلب دا شی ده په زولي ده په زولي ده په زولي ده په زولي دي په زولي ده په زولي